کلاو ګرځي کی کجمتونه دی آباد دی ک بازارونه دی آباد دی پغه کی همغه ختم مطمئن یو صحیح ها انشاء الله نن سبا هغه مزدوریان هم نشته کولی نه خرځي او ټول مصروفیات دار ځای روزګارونه خو شکر الحمدلله ته دال وګور دی 1000 روپۍ ته به یو 1500 روپۍ هو یو وړي دغه سره کاجی ګلچمن خان او سیدون کې رقم ځای مجر بازار مجر بازار دا دړو دړي ز ډبې لبسو دا یو 1500 صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو قدر منو کتن کو استاسو قربا د ڈیلی خیبر نا جلال صاحب تا استاد حاضر دے قدر منو کتن کو جمعہ مبارک ورس دراغلے ما پبوتا بے جلوزو کیم تا یو ډیر در دیدلی پروگرام لتا سو کتلی دغه پروگرام چو خوراکی وا کونډه وا دغه په کور کې سلور بچیانو هغه یتیمانانو دونه واده شي دوه ته په کور کې ناس ډیر درد دیدل پروګرام داغه نه چونکی واپسی د وزوکلی ته نو د جمعې ورځ د مونږ مې کول ته په جمعات کې ما ته پوسو کو چې دا بازار دی تاسو نو وینوي ماجر بازار وي په جون کې پلم بیزل دغه ماجر بازار ته به دغه مرګری نه مې ته پوسو کو دغه چې ناس ته د مالټو دغه کینوان دغه غری ته دوه چې دلته ماجر موسی یو رگزی مو جنسی او رگزی جنسی ولا خلک چې کم کورم جنسی ولا خلک یغی دلته اوسېږي د ډیر وخت نه دغه چې کاروبار دے داغی چکم جون داغی حالی زلی دے جون تیرا ولو داغی علمی وقتا چی آغی سر یو پروگرام مکم او داغی داغ جون تاستا پا داغ شیشارا ولم نو دا پروگرام نا خوندو نمازی اخلی با قیده دا داغ رور سپس سٹارٹ کم دا پروگرام مرگیریا دارا تو وی نوم دے سری عید محمد سنگ عید محمد عید محمد سمرا وقت نا دلتا جون کوی رو مو تقریبا دلتا وقت 10 سال وشو 10 سال جی او دا مالٹو نا مختلف کورنا کیو خوز پیل حال دا مالٹو کیو نو دلتا کار روزگار سنگ استاسو خروان خدا بس گزار حال دے دمرا ما کی گونتا مو غی نشتا دے اور اگے لے کم زنی تا مو حاصل کی کور می جن سے کورم نا سمرا وقت دلتا یو لاس کولا بوتل وی لاس کال جی پر لاس کال کی کسو چکو یا نن سبا والو روزگار پٹا پدے کنا په خروان نا نن سبا دا ور کے خو روزگار هیڅ هغه نه په مخ نه ځي ځکه چې مهنګایا نه دي هر شای کې ماته وړه وړي چینی هر څه کې ماتي نو یو مزدور هم نشي کولای چې مخ هم تخپل سره پورا کی صحیح ژوند سخت دی ډیر سخت شوی دی صحیح سوای په خيري بس کیمرې ته وګوره کې سوال پړم سي وایو چې مهنګایا نه دي ختم شي اسانیا نه دي روشي وړه دي ارزان شي وړي دي ارزان شي دا وایو صحیح حکومت نه دا او کتون کو کزا کیمرمن ته هم تاسو سره کیمرا تاو کینو دلته ډیر خلک ما سره ولال دي جمعي منځو شو دا مرګری ډیر زیات ولال دي زبر دوی سره دی یو سره نمبر په نمبر خبر کوم کاکا جی لګرا دی خوښی نو خبرې وکړو نو مم سره جی ما تازه ګل نوم دی کوم ځای سره تعلق ساتي بیسیکلی کوم ځای نه مو خبر جن سي وصل خبر جن دلته نو سمره یاره پیدا شم دی زیدي دي سي مشران مرغ اه مشران مرغ دلتا ماجر بازار دیجیے تو ہاں ماجر بازار دا وہ تبسو جو ماجر جو دلت نہ جی دا مخ کے وہ دلت ماجر ٹھول پرا تو په دې وجه اوس ما ماجر بازار وته وی کني جلو زای کیم په ورته وای ها اصل کوم راغلی وکتون کو تمام ویل دغلته یو جلو زو کیم کې وزنانه و در ډیر به وسري و هغه له پروگرام راغلی و چون کې د جمعې مونږ را باندل تراله دا بازار مل استاد داخلي کې ډیر خراب وانه لګید مال چې دغه کتون کو سرم استاد دغه جون جوګ دلته چې استاد کوم حالات دغه و شریک نو جون هم څنګه تیرې دلته حالات څنګه کار روزګار یاره کار روزګار بس او لګدا صحیح چې دا اوس حکومت د ورکې لګا ګرانی ذاته شوې ده نو په دې وجه خلق لګیا دي لکه کومه د دې هغه انکم چې په مغه لول باندې دي خو دلته وسه خرچه زیاته شو نو چې خرچه زیاته شو نو ډایرکټ انکم باندې سر ورځي نو په دې وجه بس خلک خپه ژوند لک سخت سخت له نو سو امید هم شته عمران خان نغلی زب زو هم سیاست لم پکې ټچ ورکو دا خلکو ویل تبدیلی برا شي نو سو امید هم تشته پر روان وخت دی بس وکړي قوم نه پاره یره چې کم د دې طریقه کار دی نو دا خو او سیر تبدیلی پکې دار اعلی چې هغه ګرانی پکې رااله او نو تبدیلی دار اعلی نور اماغه ایم اف نه قرضه او څه شي او څه شي ما غړي طریقې ټول انصاف پاکستان دوی د انصاف یو غټه چغه والو یاره چې کم نوې پارټي راځي یا نوې ممبر ودرېږي نو هغه سنا سره تبدیلی چغه وای د ورته پاره هغه ورته واغښت کی پکې کې دای چې کم کارونه کړی او هغه مخکې دور کې کړو دا اوس دور کې دای ټاک مونږ کو کم کارونه چې پاتې شو نو مطلب فیډل ته د ځان رسو هغه ورسید دلته به پاک ته ورسید هغه ته ورسید څه بډلې ورکې د قوم ته سشتا خې د کال دوی پاتې نو بس نو مې دونه خلکو لا ورکې چې نن بکیږي سبا بکیږي سوره ز بعد او شپږ میاشتې بعد خو ایس صدا سه مو سره وسونه لیدو حالات څنګه دی په حکومت کې هم نومان اولیست
نو پدی حکومت کې لکه امن امان خو چې لګ ډېر غله و دهشتګرد دهشتګردي چې وکنه نو غي نه بعد دغه تیر حکومت د مسلم لیگ نن چې وکنه دغه وخت نه الحمدلله امن را روان و نو غي مطابق وسم د سره روان دي سو مطلب داسې داسې د سکار نه کړی چې ته یې شر دي دهشتګردي کنټرول کړه بل اخیری جی دا ډېر پښتانه تاسو ګورې به په بهر ملکونو کې مسافر سمې سې پیغام ورکوي نو مسافر له بعد مې سې پیغام ورکو چې د عمل ته دی نو خپل کار روزگار دی کوي خو دلته څه خوند مزه نشته چیرې راشي مونږ به دلته خپل کار روزگار روان کړو څه پرایویټ کار به روان کړو ټول اصل کې به زیاتره دوکه چلیږي فراډ چلیږي ته بس پیسې راوړې ته بیا دوکانداري به شروع کړمه شروع هغه به قرضونو کې ډوبې شي بیا واپس ته نه یو ډېر خلک مونږ ولیدل چې هغه دغه سره لاله وو دلته کارونه سٹارټ کړل خو بیا واپس ضرور ډېره مننه خوشحاله شي کتونکو ډېر ملګري ولاړ دي دا وخت زه به د دوی سره نمبر په نمبر خبرې اترې کوم کوشش کوم چې دغه ماشومانو سم پکې خبرې اترې کوم نوم دې سره ګلاب اسلام اسلام څه کار کوي سم نه کوم دا پلاس کار دې څه کار کوي څه کوي ولا د ګانې ها ها اسلام د کوم ځای راغلی پیدایښ د کوم ځای باډین باډین دلته کار خروان خروان شکر دې مونږ په خرچه پکې کېږي مس سکول ته ځي او سکول کوم کې اسلام دریم کې دریم کې تاسو به ماشومه نوم دې سره اوه اوه دا ماشوم شرمېږي کاکا جی نوم هم سره اکبر اکبر د کوم ځای کاکا جی د ارندو خول جی جی ارندو خول ارندو خول دلته نږدې ده ها او نږدې ده کاکا جی ما یو خبر دلته واوري دا وې دې ته ماجر بازار وې پس وځو ته دلته په خوا ماجر اوسې دل ډېر لوی کیم په دې سرحد کې ډېر لوی خلک و دلته د دې وخت ټول اکثریت او بس دې ده لیکن صحیح کار روزګار څه کوي جی بس مزدوري لاس مزدوري کوي جی بس دې بازار کې کوي زمين جون خطيري کې په دې حکومت یار شکر دا او خر دې یک نمبر فرست کلاس خلک خزه مطمئن ده سه ده پوری دی صحیح او بعد مسائل دی اگه ده خلق خپل کمی دی جی حکومت کمی نوی خو اگه که خپل نقصان کمی وی جی صحیح آو جی آو سوائی دیر خلق تا سگوری ده وقت پیغام سه میسی چور کوئی چانا دوا سلام بلی بس خدای نبا خیر غوان اللہ دی ملک تا بس خیر پیخ کی او اللہ پاک دی بس ټول خوشاله او آباد کې سره دی او دی کاکا جی ډیر خپل دعا وکړه الله دې وکړي چې دغه دعا دې قبول شي کتونکو دغه رور مل دلال لري مخکې شمنه را مخکې تاسو خبرې کوم څنګه خیر دی څه دی تاج محل تخت ما کنه کیمرې نه کاپ لګ د کوم ځای سره تعلق ساتي کوم ځای سوات سره سوات کې کوم سوات شانګلا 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 دلته سومره خوشو چې راغلی دلته واسه درې جنو شي څلور د پاس کورې کار وګوره کې ها ها بیا ځای راځي ها نو دلته سم مزدوري خا کار روزګار سم مزدوري دا خدا واس یډه یډه کې مثلا نو تر روزګار نشته سوات کوم ځای دی اس جړې نه مړه نشته نو سومره میا شولې کو دا شل بنزي سره کې زاره به کې ها بچند شته ها څو بچند پنځه د موجوده حکومت ته کو ګورو به د خرچو ته ګورې ګرانې د کار روزګار ته ګورو نو گزاره کی گزاره کی والا ډیر خراب روان دی او دلته چې دا کوم ځکه ته پاتې کیږي اوس مونږ د جمعې راغلی ها نو دلته حالات څنګه دي مز دلته گزاره دي گزاره کی ها ډیره مننه نور خوشاله شي غتونکو دا خو ګڼ شمېر کیمرمن کیمره لګتاو که ما دا مرګره به تاسو توخي ټول دې زیات سره تړلي خلک دي روزګاریان دي دلته روزګار کې او چونګې جمعې مونږ درغلي دا مرګره به د سوات شانګلې دي نو د دې خبرې تاسو اورئ دي خپل روزګار پسې راغلي دلته ملکي د بے روزګاری ډیره غمه مسله راغلي ده مهنګایي ده نو زمنګا صوبایي حکومت او وفاقي حکومت ته دا مطالبه ده چې خلکو د روزګار وګي تاسو چې کوم د 50 لک نوکرو اعلان کړو عادي قوم لور کې د قوم ل قرضې ور کې د روزګار د پاره خپل روزګار کروان کې کو ګورو منګه د پاسپورتونو دفتر تور شي خدای راستي لا تعداد خلک تل تورالي کې ایرپورټ تور شي نو لا تعداد خلک تل سعودي عرب دوبي داسې بهر ملکونو تروان یل تا خلک دې د روزګار ورکي دې ته په درانه نظر ګردل ته په پاکستان کې تاله نو سو روزګار درکې سړی نظر د سړی توپ نظر د غریب سړی بچی ته په پاکستان کې ک سبق دی ویل په مشکله بل سم پورې سبق د غریب سړی بچی وي چې ته ټیسټ کینی دغه ته کینی میرټ نشته ری هغه ټیسټونه خرچيږي ان ټی ایس او پی ټی ایس دا ټیسټونه ټول غب شپته غریب سړی د پاره په پاکستان کې اډوسه اهمیت نشته ډیر سخت جون دي د غریب سړي دغه رور راسه ولاله زم د سره یو خبر به نوم دي سړي حضرت رحمان او تعلق هم د کوم ځای سره شانګلې ضلع شانګلا دلته کار لرم بعد مونږ هم د کولې کار کوو سمره وخت پز زیرا دي یار کله میاش کله یو نیمه پس ګران نه دا اوس دوم نه کولې هزار هزار فوټ کې کته کوزي کو کولې مېن تا او نن سبا هغه مزدوریان هم نشته کولې نه خرځي او ټول مصروفیات دار ځای روزګارونه ولاړ دي
کار روزگار پټه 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 د موجوده حکومت وجره گاو کړه نو څه وجه کیدې ټیکسو لګې ټیکسو نو لګې د ګرانیان شو دې هر څه ګران کړو چې 400 300 بشه ملاوي دا غ بازار شو ګرانی د ډیره کم چاله ور کړو مو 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 دا غل ور کړو سیب له خان دی له دلچسپ شوکت یوسف زئی لچ ورشه زم غاړه ول ورکه وته استا وادی چی رشتیا کیږي زبنه زبنه ما او زم دا ټپه شوکت یوسف زئی ته ډالی زکه د قوم سره ډیره وادی کړي دا غړي زور شور و الیکشن پر ورځو کې داسې غریبانانو درونو تتلو ورتر غاړه وته به ډیر په دغه طریقه به ملاوي د احسن طریقې سره د قوم سره کمی وادی چی کړي نو شوکت یوسف زئی دا مرګره استاد علاقې د استاد حلقې د ترغلې په کویلی پکان کې تاسو به کتلی وړاندې پروګرامونه چې سونه سخت بنده مزدوران خپل بچو له رزق پیدا کوي نو دي چې کم بچیان دي کم روزگار دی مې په دې ملک کې کوم سوچو چې کومه کارخانه دي سرکاري ا بندي شي کوم میلیونه دي شوګر مل شو یا داسې لا تعداد میلیونه کارخانه په پاکستان کې ویغه بندي شي کدی رور سبق نه دی ویلې دوه بچي به ویلې غره جواب ورک کدی نه ویلې بل داسې کسي او نه ویلې مزدوري کوي پرایوټ جاب کې 1500 روپۍ مزدوري ده زر دي شي چې سیوا شي په سرکاري میلیونه کې کدی ته کار ملاو شو نو د دې ته ډېر سہولت دي د بچو د صحت د تعلیم د خیال به مساتل شي کوم د سو کورینه بهرحال دغه ولس سره خبره درې کو تاسو ما وړاندې مل چې په بو علاقه او بازار ماجر بازار ته داخله په ماډر خواګه ولګي د جمی مون مې کوم مال دې سره یو څو خبرې کوم تاسو ته په دغه شیشره ولم مقصد او مطلب مې صرف او صرف دا چې د قوم حالات تاسو ته خیو د جون مرګری نوم دې سره خان بازار کار څه کړو د کولې ویلې کار تم د شانګلی ها جی تا هو ډیر خلک د شانګلی نه او کنه بس ټول له کولې کار کو دا ټول کولې کار کو اځه ناغلی دلته مسافرې ها او خپل وطن کې چې دا سړی مسافر شي زم دا ډیر ګران دی ګران دی ځکه چې بچي د کار روزګار نه ستړي لار شي مور او بلار نو خدای راستي زه خپل خبر و د خپل کورو کوم سړی چې ستړي کور تلل شي د مور او پلار مخ ته یو نظر کتل باندې سړی نه ټوله هغه ستړي والی ته ختمي به چې بچي ستړي لاړ شي ډیره ته هغه نه پس به هغه ځان د چیر وټه تنظیم کوي کپلی انجن ډیر ګران جون چې به په پاکستان کې مسافر شون ډیر ګران خاصه به یار پاکستان کې حالات سي دي نن سبا یار حالات ډیر ګډ وډ روان دي ګران یعنی دی بس څومره وخت نه تکار کیږي یاره دلته کې یو پینځه کال مې کې دلته مخ کې وکړ چې تاکو باغی به د کور خرچه چلی دا اوس چلیږي نه اوس قرضداري وبګي ها مخ کې میاش منځوري کول اوس درې درې میاش کې و باغی کوم قرضداري سبق دی نه جی سبق نه دی سبب حکومت دا ډیر خلک تاسو نه ډیر وادي کړو دغه موجوده حکومت زب کدا نور خبرې وکم نو خلک وي نور غلې دی واپس راولې زه ما غسړې د خدای پاک راولې چې قوم په صحیح مانو کې خدمت وکړه به د قوم د پاره یو غټه سرمایې الله دیو کې چې انصاف راشي خر او اخره کې سبب حکومت ته یاره حکومت دای حکومت هم نه دی دا غوښه کا کار دی غوښه دا ګرانی جوړه کړې دا مونږه دا نوم دې سره کا کا جميل جميل کا کا دار ته وې اوسیدون کې کم ځای اصل کې پیدا دا غږ دی کوم سیګو راغلی دی کوم ځای نه پیدا شید غلی دا هغه مردان دلا کینه مردان کینه کوم ځای کاټلنګ د ما کلیواله کاکا جی دا پنځه کاکا جی کله راغلی سومره وخت دلته شو یاره دل تب ډیر واخو شو دا نیر نه راغلی شو دې څلوېخ کا څلوېخ کا دمو کی دلته روزګار څنګه روان دی روزګار څه روزګار دی دا روان دی چې نو را دی ګټو او دا غږ دی کې سب ځان یې ګران یې بولا ګران او وړی ګران پتی شي پورا کی زم کاکا جی ته چې کله دکان ته لاړ شي وسه سودا کې تا له دکاندار بل جوړ کړي دا ستادوم نه پیسې شو دړه نه دی په هغه ټیم کې سخی یې موجود دا دغه مې خې دي چې باز ګرانی را وسته دا ګرانی دا مونږ یې نه شکر کړه اکتون کو دغه کاکا جی سپینګری دې سپینرو بده سکار مرخص نه کېږي نه نه زه چې کم نه کوم بچی مې ودرې دی هغه بس تا منم کاکا بټای تا نو گزاره به کیږي ما څه گزاره را به دوا خواسم قدرتی آپت اللہ پاک دا عذاب راوستو نو خوشوں کې ختم دو والے اللہ پاک دیو کی ختم شي د ټول عالم اسلام نه
نو داغه د وجه کم لاک ډاون راغلی په دغه خلک بے روزګاره پاتې شي. ډېر خلک کم لگ میڈل کلاس خلک واپس لو لیول ته راغلي. ځکه وګورم په بازار کې وګورم زه د خپل تخبه مردان علاقې خبره وکم په بازار کې په یو دوکان کې کینې لس منټه کې به تاته لس دولس خیر ماران حاضر که وګورې اکثریت پکې د ښځو چې ته پوښتې چې خوراکۍ ته د لاس ورې نیسوي په کور کې مې سړی دی پوډري دی یا چرسي دی یا مې خاوند دی هغه پاتې شوی دی کونډې مې بے سرې یم. نو چې ته پوښتې چې څه وجه د ګرانۍ نه ډېره زیاته مخکې په پردو کورونو کې کار روزګار کو په هغې باندې ټیم تېر دو خو دې حکومت کې وایي مونږ چې میاشت کار وکړو نو دوه درې زره روپۍ راته میلاو شي په هغې یو تروړه دوه وړو ځان لوالو باقي خېټه د بچي دي دغه به څنګه پوره کړو. نو الله دې په مونږ باندې خپل خصوصي رحم وکړي. د دې پروګرام مقصد مې صرف او صرف دغه دی چې تاسو ته وښیو چې په دې قوم باندې په پاکستان ګوټ ګوټ ته مونږ چې ځان نور سوه د دې قوم دغه آواز تاسو ته کېږو چې په دې باندې څه تېرېږي. نو انشاءالله مزید هم دغه خلکو سره به خبرې تر کړو د دې چې کوم اوسېدونکي دي نو مونږ سره اوسئ. ملګري څنګه یې نوم دې سری؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر سید امین خیر ده؟ ته کوم ځای سره تعلق ساتئ سلیم بھائی؟ زه خو خیبر ایجنسی باڑا تحصیل. باڑا تحصیل راغلی دلته کلی 14 سال کی. ماشاءالله د سلیم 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 نوم سید امین. سید امین په نور په مخ باندې مسکان نه کېده چې خوشحالي خبر راته وکړي. سبب یې زموږ دغه کتون کوته سرجی دا نور کا سونو خبره وکړه لګا نه جی ډیر وګڼه دل واغ شو په چاپ کې کم نمبر خبره کم نمبر زونه لکه دمو د مقصد دای توسو د بادشاہي خبره کوي چې دا اوس کم ماحول روان دی کنه دا خو لکه اوس ماحول جو دا وایرس هغه راغله مومدار وغلا کنه او چې کم لاک ډاون قدرت قدرتي په واجه شو کنه دا انځو مې لپی عمران خان مونږ لایي دوباره دوا ما خبره دا شو لا چې کم اوس د بهر کم حالات د ملکونو نو هغه ان شاء الله دا کوشش شي کې شوري کړه چې هر بوت شو سره دای تلوخه کی روغ شي دا زندگی په مینم محبت تیر شي صحیح دریم خبره دمو مین مقصد کا وټ مې ور کړای وی او کوم نظریو مې ور کړای مو دغه نظریو یو ور کړای دی چې کم د امن راغلو زه د سیارت یې تړنه شو ګرځې دی اسی یو سوچ کوم یره یو خبره خو به منم د دې حکومت په هر حال کې څوک ما سي اتفاق کې به دې خبره وکنه یره په بازار کې د څه غنه جوړې دې شو مخکې نه چې خدای راستي د جمعې مونږ د بسوکرال په جمعات کې به د ماکو شو دا تبدیلی منه مده عمران خان دایو خدای باقي بګرانې ته خپي په منګای ته خپي په بیروزګاری ته خپي چې کومه وادي کړو د قوم سره الله دیو کې چې هغه په خپل خبرو کې دروغجن نه نشي د قوم ته په اخر کې سړي قوم ته ډیلیور کې چې پراتون کې وخت کې خلک په دې اعتماد کوي به را مخ کې دي په هر حال سنا سره کومه به زمونږه سبا داغي الله دې په موږ باندې خپل خصوصي رحم بل کاکا جی سبا وایي زمونږ د ډیر کتون کې تاسو دا وخت په سعودي عرب دوبه ملیشیا بهر ملکونو کې موږ غي ته بس وایي سرجی 14 سال مو دوبه کې تیر کړی نه دغه بوجه کله عمران خان جوړ شو دلته ورته مروغ دل صحیح ورته ما وېر کړل مو د کم شیدې پوره وېر کړای چې د کم حالت شروع په ملک زبر روغله مو دوی میاشتې چټي به تیر کړه هغه مو د سر ور کې تیر ول زبر دلته مجرب بازار تر ته مو د جمعه کې مزنه شکوله صحیح حالت د وځي حالت ډیر خراب وو الحمدلله ک پشپوي ک پورې بزا خپل ګرځېګم ارته تنه کولو ګرځېګم هیڅ نه محبت دی امن نه محبت امن دی بس پښتون خوشاله ٹھیک شو جی ډیر مننه کتون کو بس امن زمونږه مقصد د ژوند د چې الله پاک دې من راولي مینه محبت خوره کې یو سور از ژوند چې په مینه محبت ساتیر شي زم دا به تر ځکه چې قبر ته مرکز کې اول براند مسلمان نور د حق ته پوس کې چې مسلمان سره به حسد کې نه پدې دنیا کې وساتو نو هغه دنیا به تباہ او بربادي الله دې په خپل خصوصي رحم وکړي. یو خبره چې د عمران خان زه هیڅ کس نه ځم په نه لګوم نشتاب کې کم سوچونه ده د کنه د ملک ته پورا تا برابر دي خو چې کم پټن روان دي ام سوري څنګه ست یارشته یارشته زه دا افیل کوم ټولو ته چې دا کم حرکتونه شوري دي نو کم قسم عمران خان زړه دا کم قسم په کوم نک شوره وونه دی زه دا وامه ته دا بیا يم بیا چې کم پټن روان دي چې دا خو په یالو نه ګاډ وړل نه د مکه وسې د څنګه عمران خان روانه په مغه سیده دي ارمن راو ان شاء الله الله دې وکړي په نورن ترای کی الله دې وکړي چې همدغه سیرا شي د حالت خشي او زمون کوم کې من راشي همدغه څنګه داسې چې الله دې قائم دایم ساتي د خلکو له روزګار مله وشي زکه بیروزګاری ډیره زیاته غټه مسله ده بیروزګاری ده ورزم چې مخ کې د نور مرګر سره خبرې ترې کومه د دغه نني ټاپک باندې نو راځي موږ سره روکی نن دې سره مامل خان نن السلام علیکم. وعلیکم السلام. صحت خیر شکر دې الحمدلله. تعلق هم د کوم سره زه خو خپل خبر ایجنسی سره تعلق لرم. خبر ایجنسی سره ها پاتې کې کوم دلته ورمړو میرا کې راغلی کله دې دلته یاره 1968 کې راغلی 1968 ها دلته جون سنگ تیریږي په دې حالاتو کې دلته زیات مرګر سره توې ما چې جون خو ګرانه سرم کې ګیر کې سمون کېږي لکه اوس په ټی آی کم حکومت کم کارونه شروع کړی دي بدا ډیر ظلم خاغه دی چې دلته سټیشن 4 لګولې په دې میرا باندې ځخپل نن تلې ما دې ساران ته هلته چې کوم نفرې لګلې دا نو زه ما چې په بل مل باندې بدومره جنگ د پرم لار نشي لکالته کې لګلې
گرانے سرم کی گیار سرم کی گی خدا ظلم سره نه کی چکم ایف آئی آر مونږ دلته کې اخکړې واغه مونږ غټلې کیس دوباره اوس بیا په دې علاقه باندې ایف آئی آر ولا کېده الا اخر به دخل بس کوي نه ته وای په دې حکومت کې گرانیم د خلک تنگ دی غټه کارنامه نه دی حکومت راته ویل شي چې د دې د ټول نه غټه کارنامه دا سره چې هغه تیر شوی حکومتونه نه کړی دی یارې په غټه کارنامه خدا سره بده وای چې لکه په دې ګڼ تعداد کې دومره خلک مخ کې نه شولو درې دی نہ باہر نہ پجمات کے نہ دکور نہ بار نہ شورا ہوتے ہیں اس الحمد للہ خب کلاؤ گرزی کی کجمت الدی آبادی کا بازار الدی آبادی پگے کے ہموں گا خط مطمئن ہوں ہاں ان شاء اللہ سمے سے جور کوئی دائیں وقت دیر خلکتا سگور پختہ نورون بے مسافر زمن کا مسافر کمنگا پروگرام کا غیر پمین محبت سرگور بے تو پاکستان و پختہ نورون خبر چرا شنو اگوی منگا دی تو سلام کو جب پاکستان کے دن سخت حالات زخپل بار ملک ماں جی کویت کے ماں مسافر انہوں تم میسج دے چخپلا مزدوری اخپل وطن تھا پخت طریقے سر لکه الحمدلله هغه خبرې نشته چې کوم خلک په مغمان راځي چې راځي داسې غغه دې دمر راځي ګرانی راځي هل دمو ګورو چې مخ کې سال آتی چې کوم سودونه مونږ جمع کوو چې کومې قرضې اخستې شوې هغه نه مونږ دانه وي چې عمران خان دا ظلم کوي نه هغه زموږ د پاره لګیا دي کا ډیزل ګرانی کا سبزیانې ګرانی کار څه ګرانی هغه زموږ د پیدا د پاره دي حالات به ښه شي ان شاء الله ان شاء الله امید لرو چې ان شاء الله ښه بشي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله لا دي چې حالات ښه شي او دا قوم په خپل مټو باندې ودرېږي دوی ته روزګار ملو شي دوی ته صحت انصاف کارونه ملو شي دوی ته نوکرۍ ملو شي دوی ته روزګارونه ملو شي نو دا زموږ یو غټه تبدیلی ده او دا کاکاجی را روان دي ورزه مولا کاکاجی څنګه صحت هم خیر دی شکر الحمدلله ته دا وګوره یو نیم زر روپۍ ته په یو یو زر پنځوس روپۍ هو یو غوړې گل چمن خان او سیدون کې رقم ځای مجر بازار مجر بازار دا دړو دړي زټ ډبې لبسو دا یو یو زر پنځوس هزار پچاس دا او دا مالګه دا واخله پاغه باندې یو او یا صرف او یا باندې ها دا مخکې به دا سریټ کې مخکې به دا په وسو وسه و وسه سبا دا یو ډبل شو خبره نیم سو روپۍ پاره او هر شي کې دا شي هر شي کې ګول دا او کج هر شي ورته ورسېدل خوراک نه تیر شو سړی خو د تبدیلی ډیره غټه چې غوي سو تبدیلی برابرې پراتلون کې دا حل وګوره کنه دا وګوره دا دا لو ګوره دا ټول مسلمانان یو ګوري دا غل تا تبدیلی برابرې کې دا کوپر دی صحیح دی ډیر من رور نه چې سم لانجه را وستل خلک د خیر ته وخې جاو کم زیکا کاجی یاره موږ د سپین خاک مېری جی کار څه کوي جی دیاری دیاری نن سبا سومره دیاری کما د خو بیا 1500 دا یا میسا شپک سو دا شپک سو گزاره کی نو چې گزاره پکې ده نو بیا موږ مغزه خراب و چې موږ په عمران خان پسې چیږي والی دا هم موږ د خیر ډیرې ته وخه جوړ نن سبا ور کوټي ډبا چې هغه مطلب دا د غټ کوری و ورځ نه کیږي هغه په 550 روپۍ دا 560 کاسي زه قوم بکیږي د قوم بس قوم چم دغه جن ته هم دغه جن بزلیل ګرځي نو چې مطلب د قوم ته پوس نه کوي د ځان نو بس هم دغه حالات به وینو خمن خبره ده چې قوم ته پوس د ځانو کې د خپل مطلب د عمران خان د چا بچی دی چې مطلب دا دی دا به دغه نه کوي خو نه کوي څوک ته پوس نه کوي بس هر څه چې پرېږدی یو زخه یم نو مطلب دا دی دا بل دی غرق شي کنه یو سړی سره به پیسې ورسای نو د غریب سړی هغه سفر وساتي صحیح ده چې تاسو ته خبرې سره بالکل اتفاق لرم الله دې وکړي چې حالات ښه مونږ به دا دعا کوو د خپل رب نه را دې خوښه څنګه خیر خیر مونږ دې سره فرمان فرمان څوم کې سبق وي سبق خو نه سکول سبق نه سکول سبق نه دا ولې نه ہم ڈیڑھ مزدور ہیں انسان نشویل دیہڑی مزدوری کے دیہڑی مزدور سرکار کے سپو والا سرکار کو اس کی ریمان والا پیسے سو در کے پیسے دریسا دریسا وہ پلار دے سکے پلار میں لکے وقت کر کے نو گزارا کی کی پتہ دیہڑی کی گزارا کی ما سوا کے خپل گزارا ما ہوش تو کدا حالات خو استاد اجی کار روزگار کول شان پاگے د کور خرچ دیتا بس سکول سبق ویل او سکول سبق وقت او وقت دا اوس مشته ملاوی خو پیسے دې انسان سوی سوی د حکومت نه سګیلا کې د خلکو نه کوم چې دا ګران یو سو ها ما خا ما د نسن سن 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 ګیلا بو د خا ما خا کې سبا ورته الله دې رحم پسند یا نوم دې سره پښو اسماعیل استاد سن عدنان سو عدنان عدنان په دې جانه ما سګو ها جانه ما سګو ان سګو و دې کو سو رکات دې کو عدنان خان دی بس الله دې وکړي عدنان ټول عمر دغه شان خندا ګولې وګرځي یو خان دی را خان دی نو زه منګه خوشحالي کوم چې دغه شان بچیان په خند او دغه کاکاجی ولر له سره به خبرې تر کوم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه کاکاجی شکر دار صحت خري بالکل دار نو مم سره جی زاید او سیدون کې رقم دی جی ورمړو ورمړو دلته د ماجر بازار دی دلته مختلف علاقو نه خلک راغلي د ډیر وخت نه توسيږي دلته جون تیرې خپل کار روزګار هم دلته کوي نو کار دلته څنګه روان دي نن سبا بس الحمد للہ در جا سرنا سے گزارا کی آو لگے سوکھ دیڑی گئی سوکھ مزدوری گئی سوکھ سبزی خرچ آئی سوکھ فروٹ خرچ آئی سوکھ حالات خراب ہوئے
بالکل اللہ تو سخلا روان دیو بس گزارا کی مجبوری دا گزارا خدا کی گی الحمدللہ تاسو سبزی به هر سو سار روزی ما خام دی سار روز ما خام ما سوتن جو بالکل دیاری پات کی بس خدا الحمدللہ سنا سپ کی پات کی چانم سے گیدہ شکوا یا داس سشت پر سارمان نا نا دا گلی ملی کد چانا او کہ نزار لبکار گور ہاں پرم سارمان سنا سچ نو پر بس سارمان رو بس خیر انسان انسان ماشوم چ دنیا دراشی زما او بے پد سی رو رو پخپور شی بے پز مکو دری قدم واخلی اخونه خپل کی راشی سکول مدرسی ته زیبر او دا پڑھو ډیر زیات داس ارمانونه راځي بیا یو ارمان داس د انسان پړ کی چ پجون کی راځو ژوندې مدای ارمان می پر شغت ارمان دی سوکو چ اج لال شم سوکو چ عمرین لال سوکو چ واته وکم سوک سوی سوک سوکو چ دوین دریم واته وکم تاسو کا کی پړ سار من بس د من پړ د ارمان د جوس چر د پاسانه الله تعالی رزق راکی او نور ارمان ورشتا بدا غټ ارمان ډیر مننه کا کی ډیر خپل ارمان دی الله دی کی تاسو دغه ارمان پوره شي کا کی تاسو نوم سره زمر محمد حسین کار سکو جی کار کولی کولی کار کو یی رقم زی شانگلی شانگلی نه را بس ته شانگلی ډیر پښتانه خلک ډیر کلک خلک ډیر مهنتی خلک دغه چې ته مای کور نه زیکوم خو د شانگلی مودلته د کویلې کار کوم ډیر سخت کار دی ما کتلی وړاندې دی ویډیو غانو کې د ډیر سخت ژوند دی الله دې بدوی باندې آسان کړي دا ما داسې اوریدلی چې دغه دغه په خلکو کې نه دا د شانگلی چې کوم کانو ته دغه ډیر خلک به مرشي وي داسې شوی تاسو څه بالکل دا خو راجیب کې سکرین ته راځي روباسي خلک کنه مثلا ته پاتې شي بس دراوته یو روباسي جنې یو پاتې شي اکثر کوشش دا کی جروز دا سستا سو دولان د سوکرا غلی چې هغه پاتې شي راستنه یرا بس او لا ساته تنا پاتې شي زما به یاد شو د دوی په کور ولا بس تیر دي بس غربت یې زو بیا مجبوری بلا کار نه او دلته دیاری څخه ورته دیاری خونه شه ټیکی صاحب یې کنه ټیکر سو دی جوړ غلا چې زور لګی سار نظر ما خامه پر بس مونږ روټی ته کې چټی کې 100 روپے یرا 1200 روپے نه ورته نه کی او دی دی حکومت کې خود سره نه کی انور حالات لا خو جدا کارونو خو کولی به خرچې دي نور څه نور څه کنه و چې کله دا حکومت شروع شه دي ټول روزګارونه ولاړ دي زما په خپل هوټلو منګوره کې هغه ما پرې خو خادي حکومت کې مطلب د خپل هوټل مالک هوټل پرې دی دیاله دیاله لاله مولې چې هغه به 40000 روپۍ د میاشتې هغه کرای او خرچه وا هغه هغه بیا نه وتا تجربه خو منو فور کوله صحیح زبسخ رکی بدل ته دا وې مچ دا زمونږ ډیر خلک دا ستا و خور بس حکومت کې ناس خلک دی بس پښتانه دی په بهر ملکونو کې جون تیری کار روزګار لته دا خلکو ته بس وایي جی اخره نو بس خیر کې دا غلې چې هر څلې غربت کې دی په تکلیف کې دی په عذاب کې دی د الله تعالی طرفه ده خو نه تک زمون ګناه دی وو چې دا جره مڅه انسان نه بچا کیدو کې څه چې کوي الله کوي کوراته او سختي دا مې امتحان دی په مونږه په پاس بس الله دې تیر کې مونږ په ټول دغه یو نارو کې پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد زنده باد زمون خاور د پښتانه ټول آبادی پښتانه دی آبادی به پښتونخوا دی آبادی به خصوصا پاکستان چې زمون ملک دی خپل خاور خپل اختیار وینه مونږ د بل اختیار د نېشنلین دغه आवाज یو کینو زمو د خپل اختیار کې په خپل خاور راکو دی حکمران خپل اختیار ته پریږو زم د پښتانه بډې تاریخ کې ډېر ټیلنت قوم دی په مخ د زمکه کوم ګور د پښتنو چې کوم کارنامې دي یا د دوی چې کوم په تیر جنگونو کې دوی کوم قرباني ورکړې دی ملک لپاره چانم پټینې دي الله پاک دې کې دا پښتانه دغه شان قدردان وسی دغه شان عزت مند وسی او روزګار ته ملو شي د روزګار مواقع ته ملو شي امن راشي ما په پښتونخوا کې دغه زمونږ لپاره یو ډیره غټه خوش قسمتي ده الله دې کې چې په پاکستان یو خصوصي رحم الله کې چې دا خلک واپس سټیبل شي خپل کارونو روزګارونو کې ځکه چې دا دیاري مزدوري د غرور کوي 1000 روپۍ به وځه په مشکله پیدا کوم او په دیار لسو وتروړه ده خا په سوار لسو دیار لسو کې تروړه چې لږه سه بهر حال دا نور سيزونو کې تاسو کو د ژوند تیرول چې کوم سامان لګي کوم شیا لګي کوم کپڑے لګي کوم جامه پیزار لګي نو ډیر زیات ګران دي ژوند ډیر زیات سخت شوی دی خپل حکمران وخت هم دغه ریکوست دی دغه ګیلم نتی چې راځي مونږ تاسو له ډډې لپاره رکړو چې مونږ واقعي په اصل مانو کې تبدیلی راولې انصاف راولې نن سبا ډیر زیات ظلم روان دی یو خبره اخیری دغه کوم به دا خپل پروگرام سره تور سم د ماشومان سره جی جنسي تشدد ډیر تیزی سره روان دي دا سی واړو ماشومان چې سو کالج سکول مدرسې ته لیږي نو په لار کې وته داسې زناور زبن په پښتنو کې داسې درندګان را دغه شی زبن ما بدلی ونی نو ځکه چې ماشوم د دا مخ ته خپلولو قابل دي د مینې قابل دي د سره سو جنسي تشدد کې داغینه پسې وجني نو موږ داسې زیات تر کیسونه کور کړی تلې د قاتلان سم خبرې تری کړی دي دا قرآنی سره ډیر تر دي دي پښتنو به موجوده په دې کال دوه کې کوم ریپ او د کیلینګ د ماشومان کوم کیسونه رال نو داغه
تعداد زب د یو سروې مطابق هم چې 1500 کیسونه د ماشومانو سره د جنسي زیاتی او داغې نه پس داغه د قتل کېدو ریکارډ شوی دی په 2019-20 کې. نو الله دې وکړي چې 2021 کال شروع شوی لومړی میاشت دا کال د مسلمانانو لپاره د خیر خوشحالي یو ذریعہ وګرځي او ټول پښتانه د لپاره خصوصا د واګو یې مسافر د لپاره چې پاکستان نه بهر تللي د خپل ملک د پروموټ کولو د لپاره د خپل کور د لپاره د خپل بچي د دوه وخت رزق د لپاره غوي د بهر ملکونو هغه سختې تیری دا هغه شیخان او هغه خبرې پړه باندې وړي. نو هغوی ته مې اول سلام دی سلوټ مې دی وته چې تاسو ډېر درانه پښتانه خلک یې چې په دې دومره سختو حالاتو کې تاسو په بهر ملک کې ناست د کرونا لاکډاون تاسو والی د سعودي عرب د دغه شیخانو هغه ظلمونو زیاتیانو تاسو والی په دوبۍ کې د شیخانو چې کوم ظلم زیاتی تاسو سره روان دی هغوی تاسو والی بهرحال تاسو بیا هم سینه ډال کړې د دغه ظلم زیاتی ته او د دغه پښتنو دپاره د خپل ملک دپاره دغه ماشومانو دپاره تاسو کومه سخته په ځان تېروي نو والله چې تاسو د ستاینې وړ خلک یې الله پاک تاسو درانه لري او الله پاک ستاسو آخرت د خوشحالو نه ډکې زه ستاسو دپاره ډېر دعاګویم پښتنو الله پاک هم خاد آباد او بریالي لره.